نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون وقال الله تبارك وتعالى يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم في الوتر قال سبحان الملك القدوس رواه أبو داود أو كما قال صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زماورونو الله رب العزت د ټولو نقصاناتو څخه پاک ذات او په ټولو مخلوقاتو کې ټوله نقصانات موجود. دغه ذات دی چې ما او ته صفت کوو نومونه اخلو باد ته امر کړی دی چې تیز شه نو د قیامت په ورځ به دغه باد هم پر ما او ته شاهدي ادا کوي ان شاء الله تعالی چې رب ستا په امر باندې زه تیز ومه په دا تیز باد کې چې ساله طرف امر ماته سوی و دغه خلکو ستا نومونه بیانول او ستا صفات یې بیانول او ټولو غوږ نیولی و د هیچا هیڅ عمل او تجارت او کار د دې توجه نه وراړوله. نورونو رب العالمین د ټولو صفاتو څښتن او خاوند ذات او د ټولو نقصاناتو څخه پاک ذات. بندگان په هر رقم عیب باندې عیبجن او په هر نقص او تاوان باندې مبتلا او اخته کسان دي. خالق جل جلاله کې عیب نسته، کمزوری نسته، نقصان نسته، تاوان نسته، سراسر د کمالاتو څښتن او خاوند ذات دی جل جلاله. بندگانو کې نقص، کمزوری، ضعف، ناجوړي، مرض، هر رقم مشکل انسانانو بندگانو ته متوجه. خالق د هر رقم مشکل، جنجالو او د ټولو عیوبو څخه پاک ذات دی جل جلاله. دغه ذات ته قرآن کریم داسې فرمایي د الله رب العزت په اسماء الحسنى د مبارک د ذات په نومونو او د شو نومونو په سلسله کې پنځم نوم القدوس جل جلاله دی. نومونه خو به زموږ او ستاسو ان شاء الله تعالی په یاد وي. الله الرحمن الرحیم الملک القدوس جل جلاله. پنځم نوم القدوس جل جلاله دا کم ذات دی؟ تاسو سم متوجه سئ. هغه ذات دی چې ټول وخت حیات او ژوند لري، مرګ نه ورته راځي. داسې ذات دی. القدوس کم ذات دی؟ هغه ذات دی چې هر وخت هر ځای د هر چا په باره کې د ټولو امور او کارو متصرف ذات
د ټولو عیوب څخه پاک ذات دی القدوس جل جلاله. هر کار په خپل خوښه بلا مشورې د هیڅ چا سره مشوره نه کوي، په خپل خوښه یې کوي. او ټول دین مقدس چې را نازل شوی دی د انسانانو لپاره دغه ذات فیصله کړې وه. آدم علیه السلام په خپل زمانه کې، نوح علیه السلام، شیس علیه السلام، ادریس علیه السلام، ذوالکفل علیه السلام، صالح علیه السلام، عیسی او موسی علیهم السلام او زموږ او ستاسو پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ټولو انبیاو ته چې دینونه ورکول سوله، د الله رب العزت خپل واک او اختیار او تصرف او د ټولو عیوب څخه پاک ذات وو. د چا سره هیڅ مشوره هم نه وه، هیڅ مشوره هم نه وه. البته که د قرآن کریم په ځینو آیاتو کې مشوره راغلی ده، هغه هم د انسانانو د تعلیم لپاره و انسانانو ته د ورښونې لپاره چې تر څو د کار زده کړي، مشوره زده کړي، په هر کار کې مشوره وکړي. دغه لپاره د قرآن کریم په آیاتو کې د مشورې خبره راغلی ده. خو الله رب العزت دا هر کار کوي. الله رب العزت د سورة حشر په 23 نمبر آیت کې فرمایي: هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس. تاسو ټول په دې خبر، الله هغه ذات دی چې د ما سوا بل د عبادت وړ ذات نشته. دغه ذات دی الملک، دا هغه ذات دی چې د ټولو کارو اختیار د سره دی. القدوس هغه ذات دی چې د هر رقم عیب او نقص څخه پاک دی، هر رقم کمال د سره سته. د دې آیت په تفسیر کې وهب بن منبه رحمه الله تعالی فرمایي چې د القدوس ترجمه الطاهر ده، پاک ذات. اسی پاک ذات مخکې مې وویله چې په هیڅ زمانه کې، په هیڅ وخت کې هیڅ قسم عیب په دا ذات کې نسی راتللی، نه راغلی دی او نه به راسي. ځکه نو موږ چې زماورونو سریخم تسلیم یو و خپل خالق او خدای ته، وجه هم دا ده چې دا زموږ او ستاسو معبود ذات، رب ذات د هر رقم نقص او عیب څخه پاک دی. دا د نصرانیانو خدای یا هغه څوک چې دوی ورته په خدای باندې قایل وي یا د ربوبیت او د خدای درجه ورکړي، دا به څوک څه کوي چې پر اویا او اتیا کلنۍ باندې ولاړ سي، ختم سي. بیرته دا کسان چې دوی ته دته په احترام قائل وه، دا جنازه پر اوږو باندې اخلي. دا څوک څه کوي؟ یا هغه حیوان چې موږ ته په قرآن کې امر سوی و، احادیثو کې دا راښودل سوی وه چې تاسو د دې حیوان غوښه وخورئ، استعمال یې کوي، فنا کیږي، غوی دی یا غوا ده. دغه عبادت بنو انسانان ته څه فایده وکړي؟ زما او ستا خدای جل جلاله د همیشه لپاره ژوندی، د همیشه لپاره باقی، د همیشه لپاره به الله رب العزت ذات موجود وي. مخلوقات به ختمی شي، خو نور مخلوقات ختم شي، ستوري به ختم شي. که څوک ستورو ته سجده کوي، سپوږمۍ ته سجده کوي، لمر ته سجده کوي، حیوان ته سجده کوي، په مخلوقاتو کې بل مخلوق ته سر به سجود سي، سجده ورته وکړله، دا مخلوق یو ختمی شي. زما او ستا رب، زما او ستا الله جل جلاله چې په نوم اخیستلو یې زړګي ته اطمینان او سکون حاصلی شي. دا د هر رقم عیب، د هر رقم فنا، د هر رقم اختتام، د هر رقم ختمېدلو څخه پاک ذات دی جل جلاله. دې ته ویل کېږي القدوس جل جلاله. نو وهب بن منبه رحمه الله تعالی فرمای چې د القدوس یو ترجمه الطاهر ده، پاک ذات. حضرت امام مجاهد او حضرت امام قتاده رحمهم الله تعالی فرمای چې د القدوس ترجمه او ژباړه دا د المبارک، برکتمن ذات دی. تبارک الذی بیده الملک، مبارک دی هغه ذات چې د په واک او اختیار کې د ټولو جهانو د هر چا بادشاہی، سلطنت، واک او اختیار. المبارک. حضرت ابن جریج رحمه الله تعالی بیا فرمای، څه فرمای؟ وای د القدوس ترجمه، القدوس ترجمه هغه ذات الذي تقدسه الملائکه الكرام،
هغه ذات دی چې معزز فرشتي او ملائکه داغه تقدیس او لوی بیانوي. چیرې لوی بیانوي؟ د سورة بقره 10 نمبر آیات دی. الله فرمایي وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. او هغه وخت هم در پیاد کا جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته خبره ده، هر امتی ته خبره ده چې کله ستاره بو فرمایل و ملائکو ته انی جاعل فی الارض خلیفه، زه په مځکه خپل نائب ټاکم. خپل نائب ملائکو ورته فرمایله قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها، په مځکه خپل داسې نائب ټاکي چې هغه په مځکه فساد کوي، قتل کی، غصب کی، مالونه لوټي، پر ناموس باندې تجاوز او تیری کی، انسانانو ته سپکی سپوري وایي، فساد راولي، صلاح فکر لا نه ورسره، بربادي راولي، تباهي راولي، د آبادی فکر لا نه ورسره، جوړ خو نه راولي، همیشه ماتې راولي، دوه خو نه سره نږدې کوي، همیشه سر لري کوي. د امام او د مقتدی د نږدېوالي کوشش خو نه کوي، د لرېوالي کوشش کوي. په تجارت کې خند اچي، حرامو ته شوق وي، باطل ته میلان وي، د حق څخه ډیر لري وي، تر دوستي دشمنی خوښ وي، تر کامیابی ناکامي خوښ وي. اتجعل فيها ما يفسد فيها، داسې یو څوک ته خلیفه ټاکي چې هغه په مځکه کې فساد راولي. ويسفك الدماء، وینه تویوي، د دې وینه تویول، د دې وینه تویول، دې ته طلاق درول، دې ته دام او جال درول، دې ته یو بل منصوبه جوړول، داسې کار کول، هغه سي کار کول. ويسفك الدماء، داسې څوک ته ټاکي. ملائکه ورته فرمایي ونحن نسبح بحمدك، مش هغه مخلوق یو چې ستا صفات ستا پاکي بیانوي. ونقدس لك، او ستا لپاره تقدیس کوو، تا د هر رقم عیب څخه، ستا د هر رقم عیب څخه ته پاکي، ستا تقدیس او تعظیم لوی مش بیانوي. دا خبره ده چې مخکې په آیات درته ویل چې ملائکه څنګه د الله رب العزت تقدیس کوي، تعظیم کوي، لوی بیانوي. ملائکه رب ته فرمایله ونقدس لك ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، مستا تسبیح بیانو، ستا تحمید صفات بیانو، ستا تقدیس لوی بیانو، او دا اقرار کوي چې د هر رقم عیب څخه ته پاک ذات. الله رب العزت فرمایل قال اني اعلم ما لا تعلمون، فکم شانو چې زه خبرم تاسو خبر نه یاست. واقعا دغه ذات ته ویل کیږي القدوس جل جلاله، القدوس جل جلاله. مخکې مې یوه خبره وکړل چې الله رب العزت بېله مشورې خپل کارونه په خپل اختیار او خوښه سره کوي، د چا واک او زور نسته ورباندې. خو کله چې یو ځای ملائکو سره مشوره کوي، لکه په دې آیات کې د سورة بقره په 10 نمبر آیات کې، دلته مقصد دا دی چې بندگانو ته د مشورې اهمیت ورسوي. تاسو مشوره کوئ، یوه د عبرت خبره دا ده چې هر څومره د لوړې رتبې انسان وي، د ټیټې رتبې د انسان سره مشوره پکار. پوهیږو خو انشاءالله رب دی، خالق دی، مالک دی جل جلاله، د خپل مخلوق فرشتو سره چې د نور څخه پیدا دي مشوره کوي، تعلیم تا ته درکوي. ته هم چې هر څومره لوړ سې، د هر څومره لاندې او ټیټ انسان سره مشوره وکړه. یو چا ویل په ډېر کم عمرې کې چې کله د هجرت شپې او ورځې وې، نو ما کمپوزینګ په کمپیوټر توري لیکل، کمپیوټر خط لیکل، دا ما شروع کی. تقریبا په یوه دقیقه کې مو 70 یا 80 حروف لیکل، تیز شو هغه وخت. نو هغه کورس یا سنټر ته چې هغه وخت زه ورلم، نو بیا مې مشوره ورسره کول چې زما دپاره به ښي او که یا هغه نفر یا هغه استاذ چې هغه وخت یې خبره ما ته وکړل، تر اوسه مې په یاد هم ده. وروسته په تکرار سره ډېرو مشرانو خپلو استادانو راته کړې ده چې مشوره مفت عقل دی
مفت عقل دی بېله پیسو څخه د بل انسان عقل واخله که دې ومنئ ښه خبره ده که دې ونه منئ تاوان نشته مشوره مفت عقل دی یاد یې وساتئ د بل انسان څخه یې اخله خو مشوره د هغه چا سره کوه چې اهل یې وي دا عبرت هم دی مشوره د هغه چا سره کوه چې اهل یې وي مشوره د هغه چا سره کوه چې امین انسان وي سر هغه چا ته ووایه چې امانتدار انسان وي داسې نه وي چې خپل سر او راز ورته ووایه سبا په دغه راز باندې تا وولي د عربو حکما فرمایي په عربو کې حکما هوښیار پوهان خلک فرمایي لا تقل سرک احدا خپل سر او راز هر وخت هر چا ته مه وایه کیدای سي دا ستا دوست او اشنای ستا په سر او راز باندې ته خبر کې یو ورځ د خپل راز در باندې راپورته کی او ستا د راز څخه سر څخه غشي جوړ کی په زړه کې تا په وولي ځکه نو مشوره د داسې چا سره کوه چې هغه د مشورې اهل وي امین سړی وي ستا راز بل چا ته ونه وایي موږ خو دلته د دې لپاره راځو چې یو څه زده کړو دا مشوره کله یو انډیوال د داسې انډیوال سره وکړي چې هیڅ د رایې د نظر د فکر خاوند نه زما خو شخصي نظر دا دی چې تاسو همیشه د خپل هغو علماء کرامو سره مشوره کوئ چې ستاسو ورباندې باور وي د خپل هغو مشرانو سره مشوره کوئ د خپل قوم د خپل خاندان د خپل منطقې او د سیمې چې ستاسو په خپل ژوند کې ورباندې باور او اعتماد په دې آیات کې دا مهمه نکته ده مشوره کول الله رب العزت اهمیت د مشورې انسانانو ته ورشي سورة شورا بسته سورت دی رب العالمین نازل کړي بسته سورة شورا رسول صلی الله علیه وسلم طرف امر کوي وشاورهم فی الامر د دې صحابه کرام سره په کارو کې مشوره کوه هغه صحابي دی امتی دی د پیغمبر دی خالق امر ورته کوي د دې صحابه سره مشوره کوه کوو ان شاء الله تعالی دا خو بیل موضوع ده نه غواړم چې دا نور اوږده کم پسې منظور می داو چې ملائکه د الله رب العزت تقدیس تعظیم او لوی بیانې او روزمره هر ساعت او هر آن دا اقرار کوي چې خالق ته هغه ذات چې د هر قسم نقص او عیب څخه پاکي موږ به هم دا کار کوو نو علما فرمایي وای تاسو ذکر وکي سبحان الله د حال منځ ورسته درود شواره د ګوتو پر بندو وایست سبحان الله سبحان الله سبحان الله درود شواره الحمدلله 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 سلور دی شواره الله اکبر الله اکبر وایست چې سلواره د هر منځ ورسته کیږي په اهتمام وایست په غفلت او بے پروايي ما وایست فکر ورته کوي په هوش کې وایست په بهوشي ما وایست ولی دا د الله رب العزت حمد بیانېدل دي پاکي بیانېدل دي تکبیر لوی او تعظیم بیانېدل دي په حقیقت کې ته دا اقرار کوي چې زما خالق د هر عیب څخه پاک دی زما بادار زما څښتن زما رب زما خدای زما رازق او مالک ذات د هر رقم عیب څخه پاک دی دا اقرار کوي دا د ګوتو بندونه د قیامت ورځ الله رب العزت جبر کوي اقرار کوي چې و دغه سړی ستا اوصاف ستا صفات لوی ستا حمد و ثنا ستا پاکي پر ما باندې ویل سبحان الله په ډېر احتیاط ان تر دې چې حضرت فاطمه رضی الله عنها د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زګر ټوټه د زړه ټوټه ډېر ورته ګرانه لور کوي یو ځل شکایت کوي شکایت دا کوي چې په کور کې کارونه ډېر دي ستړی یم نو که زما لپاره د بل مزدور انتظام وسی دا به ډېر ښه کار وسی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایله چې د حال مانځه وروسته درود شواره سبحان الله درود شواره الحمدلله څلور دې شواره الله اکبر وایه دا ستا سره په کارو کې کومک کوي ګواکې د دوهم مزدور ټوله کومک ستا سره د دغو شانو په وجه باندې راغی موږ خو د ډېرو شانو اهتمام نه کوو علما فرمایي وای تاسو په دین کې د ډېر معمولي چې ستا په نظر معمولي دی ستا په نظر باندې ډېر کوچنی شی دی د هغه ته خیال وساته الله داسې مهربانه ذات دی
چې ستا د مغفرت او بخشش لپاره فقط یو بهانه لټوي، یو بهانه تلاشي. مثلا مثال یې وایم، اذان سو الله اکبر، ملګرو په مجلس کې سره ناست یو، دا معمولی کار مه بوله چې زه څنګه انډیوالان ته وایم چې د جماعت وخت دی. دا ستا په ذهن کې معمولی دی، ستا او زما په ذهن کوچنی کار دی، خو الله رب العزت کله کله دا کوچنی کار ستا د مغفرت سبب کی. تا به دا فکر کوي چې زه مسجد جوړ کم، مدرسه جوړه کما، د الله رب العزت دین ته په هر رقم چیز ځان تیار کم، اماده سم. ستا به دا فکر وي هغه به زما د مغفرت سبب سي، دا به زما د بخشش سبب سي. خو الله رب العزت علما فرمایي ډیر معمولی او کمزوري وو بیخي لږ شی د انسان د مغفرت سبب وګرځي. دا مې تر دې درته ویله چې د لمانځه وروسته د دې اهتمام باید وکړو. نو ملائکو د الله رب العزت تقدیس بیانوي، ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون. الله ورته فرمایله چې زه چې په کوم شانو خبر یم هغه شانو تاسو نه پوهیږئ. د سورة جمعه په اول آیات کې الله رب العزت فرمایي يسبح لله ما في السماوات والارض الملك القدوس العزيز الحكيم. تسبيح بیانوي الله اکبر کبیره، تسبيح بیانوي يسبح لله ما في السماوات وما في الارض. ما زموش په عربي کتابو کې چې شاګردان ته موږ وایو ګرامر یا نحو و صرف کې چې کم تحقیق موږ کوو، دا ما داسې یو لفظ و کلمه ده چې هر شی پکې راځي. دوو پښو که پر دوو پښو ځي، که پر څلورو پښو ځي، که ژبه لري که نه لري، که پښې لري که نه لري، که پر سینه باندې سکیږي، که کوچنی حیوان دی که غټ دی، که حشرات دي که نباتات دي، که جمادات دي که حیوانات دي، که غرونه دي که بحرونه دي، که اسمانونه دي که مځکې دي، هر څوک چې هر چیرې وي. خو مطلب او خلاصه دا ده د الله رب العزت هر مخلوق هر چیرې يسبح لله ما في السماوات، ټول هغه شان چې په اسمانو کې دي، وما في الارض، او ټول هغه شان چې په مځکه کې دي. دا تسبیح بیانوي يسبح لله د الله لپاره. کله کله انسان فکر وکي کېدای سي دا فکر مشتوم را پیدا شي وي چې زه خدای لمونځ کوم، عبادت کوم، دلته راځم، د زحمت کارمه، دا به زما یو قسم منظوري وي، یو احسان به مې پر رب باندې وي. رب زما او ستا دغه نایسته هم هیڅ احتیاج نه لري، د خپل آخرت د جوړېدو لپاره دلته راغلی. هیڅ ولې د سورة جمعه اول آیات دی، دا اوس چې مې درته تلاوت کړي يسبح لله ما في السماوات وما في الارض. کته رب ما ته ضرورت لري چې زما تقدیس لوی د زما بنده بیان کړي ثنا او صفت نه. الله درته فرمایي يسبح لله ما في السماوات وما في الارض. پس مانو امزه کې چې څه شانسته د رب تسبیح بیانوي دا غرونه. خو وما يعلم تسبيحه الا الله، د هر شي په تسبیح باندې یوازې د خالق بیا پیږي. ځکه نو حدیث شریف کې راځي چې تاسو چرګ تشکنزل مکوئ، لا تسبوا الديك، تاسو چرګ تشکنزل مکوئ. ولې؟ ځکه چې دا چرګ بده خلق د الله رب العزت د عبادت لپاره راکښني، بده خلق د الله ذکر کوي، حمد و ثنا بیانوي. تاسو دا بعد دا زمانه تشکنزل مکوئ. حدیث شریف کې راځي دا ټول شان د الله رب العزت په اختیار کې دي، او هر شی د الله رب العزت تسبیح او تحمید بیانوي. کېدای شي ته د ځان لپاره د شکنزل شو بولې، او په حقیقت کې د الله رب العزت مخلوق ته تاسو ویلي وي، او هغه به د الله رب العزت لوی بیانوي. ستا په دغه وینا به ستا ټول اعمال برباد شي. تاسو چرته شکنزل مکوئ. عجب حدیث دی، انسان حیران شي. د دې څخه دا معلومیږي زما ورونو، نور احادیثو کې راځي چې تاسو د خپل بهائمو د خپل چارپایانو خیال وساتئ، د خوراکو د چشاک. د دې څخه دا معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وټول امت ته یو تعلیم ورکړی دی. حکم تعلیم چې زموږ رسول الله رب العزت چې راوستوي، دا یو کامل استازی وو، دا یو مکمل استازی وو.
داسې یو بشپړ او پوره استازی او قاصد او پیغمبر وو چې موږ ته دا وښودل چې ګورئ تاسو د چارپایانو د حق خیال ساتئ، تاسو د چارپایانو د حق خیال ساتئ، تاسو د هغوی د خوراکو د څښاک انتظام کوئ. تاسو څه فکر کوئ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به موږ ته د ښځو حقونه نه ایښولي؟ آیا رسول صلی الله علیه وسلم به د ښځو حقونه در پښو لاندې کړي وي؟ چې هغه رسول صلی الله علیه وسلم دا درته فرمایي چې تاسو شرک ته ښکنځل مه کوئ. هغه د یو حیوان داسې په باره کې داسې فرمایي، د حیوان د خوراکو د څښاک په باره کې خپلو امتیانو ته په ټینګار باندې خبره کوي، تاکید کوي، او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ښځو د حقونو خیال نه ساتلی. دا داسې یو سوال دی چې خپل کفار هم د دې په جواب کې صفر او ناکامه دي. موږ په مدرسې کې شاګردانو ته درسونه وایي، ډېر ځله د فقه په کتابو کې داسې مسائل راغلي وي، درس راغلی وي، شاګردان ته ویلي وي چې دا په شریعت کې د ښځو حق دی، دا چې خلکو پایماله کړي دا د هغو غلطي ده. که مسلمان پایماله کوي دا غلطي د اسلام غلطي نه ده، که مؤمن پایماله کوي دا د دین غلطي نه ده، د مؤمن غلطي ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته راښولي دي، په دې کې دا عبرت هم دی، دا مقصد هم دی، دا خبره هم پکې پرته ده. یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. زموږ ذکر ته، زموږ تسبیح ته الله رب العزت ضرورت نه لري. ټول مخلوقات په اسمانو کې تاسو خبرې څومره دي؟ یا وما يعلم جنوده الا الله. الله ته د الله مخلوقات معلوم دي، الله ته د الله مخلوقات معلوم دي. سره کم مخلوقات داسې حیوانات شته چې هیڅ جرأتمن دلاور انسان جرأت نشي کولای دا حیوان پر مخ ورسي، حیوان پر مخ زمری دی، پړانګ دی، شرموش دی، لیوه دی، هیڅ جرأت نشي کولای. هغه مخلوقات چې موږ یې پیژنو یا مو لیدلي دي ډېر لږ، او الله رب العزت ته چې معلوم دي، دا ټول د الله رب العزت تسبیح بیانوي. یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. دا الله کم ذات دی؟ الملک، هغه ذات دی چې د ټولو کارو واک او اختیار د سره دی. القدوس، القدوس هغه ذات دی. علامه ابن کثیر رحمه الله تعالی په خپل تفسیر ابن کثیر کې دغه القدوس ترجمه یا تفسیر یا تحقیق یا اجبار داسې کوي، المنزه عن النقائص. داسې ذات دی چې د ټولو عیوبو، نقصاناتو، کمزوریو، ضعف څخه پاک ذات دی. الموصوف بالکمال، داسې یو ذات دی چې هر صفت په دا ذات کې شته جل جلاله. القدوس جل جلاله. العزیز، عزیز ذات دی. الحکیم، حکیم ذات دی. څنګه د نقایص څخه پاک دی؟ څنګه د نقایص څخه؟ علامه قشیری رحمه الله تعالی فرمایي په خپل رساله کې الرساله القشیریه، د تصوف ډیر بهترین کتاب دی، مطالعه کولای شئ. امام قشیری حوازن رحمه الله تعالی فرمایي کچا دا و پیژندله چې الله رب العزت قدوس ذات دی، الله رب العزت به داغه همت ولول کی. مطلب دا که څوک د القدوس جل جلاله ورد کوي وای همت او قصب علی او لوړ وي، کمزوري حوصله والا باندې لوړ عزم بلري، لوړ صفات بلري، کمالدار سړی بدني جوړ سي. ورسته ډېری خبرې کوي، خلاصه د عربي الفاظ وخت نسی کني ټول مو ان شاء الله تعالی په حافظه کې عربي الفاظ ته ان شاء الله تعالی وفضل تعالی دا ست وخت نسی. خلاصه دا ده د چا چې همت عالی سو د جيبه د سر څخه د انسانانو غیبت قطع کی. الله رب العزت د القدوس جل جلاله په برکت باندې د جبه پاکه کی. جبه چې الله رب العزت ته انسان پاک کړل، الله یې د جيبه د پاکي په ذریعہ زړور پاک کی. زړی چې پاک سو نو څه کیږي؟ الله رب العزت قدم پر قدم خپل رحمت ترانځي کوي، قدم پر قدم. دلته یو بل د عبرت خبر استه، کم خلک چې دا وایي چې زما زړه پاک دي د جيبه په سر خرابې خبرې کوي، زړه نه دی پاک.
کم خلک چې غیبت کوي زړه نه دی پاک، کم خلک چې بهتان وایي زړه نه دی پاک، کم خلک چې خراب او پوچې خبرې کوي، افترا په بل چا پسې خبرې کوي، زړه نه دی پاک. او که یو څه لطیفه ورسره شامله کم، زما او ستا د چرسیانو خبره وایي زړه ته یې ګوره، دا هم چندانې خبره نه ده. په ژبه نو ډېرې خبرې کوي. دا لطیفه مې ورسره ملګرې کړله، هم طبعي مې وکړله، لطیفه ده. زړه ته یې ګوره، وروره ستا د زړه شاهدي ستا ژبه ماته راکوي. امام قشیری رحمه الله تعالی همداسې راته وفرمایل که ته القدوس جل جلاله وپېژنې، القدوس ورد کوې، مفهوم دا دی د ده مبارک د خبرې څخه تا ته به الله رب العزت لوړ همت درکړي، ارادې به دې لوړې وي، د اسلام د خدماتو لپاره به همیشه عالی او لوړ ګرځې، حوصلې به دې بلندې وي، د انسانانو خبرې پر تا تاثیر نه کوي، او الله رب العزت به په نتیجه کې ستا ژبه د غیبت څخه پاکه کړي، ستا بدني اصلاح به راسي، طهر البدن یا ابدان، ستاسو د بدنو او د بدن پاکي به راسي. په نتیجه کې به الله رب العزت تا ما درته ویل قدم پر قدم تا خپل رحمت ته نږدې کړي. الله رب العزت دې موږ نږدې کړي. ټول عمر زما ورونو اقرار دا کوي الله اکبر کبیره چې الله رب العزت عالی ذات دی، د ټولو نقایصو څخه پاک ذات دی، کمالدار ذات دی، الموصوف بالکمال، په کمال باندې موصوف ذات دی. ابن کثیر رحمه الله تعالی لیکلی دی. همدا وجه د زما ورونو، همدا وجه ده چې په روژه کې کله تراویح موږ وکړو، 6 رکعاته تراویح، پر دې باندې د امت اجماع ده چې 6 رکعاته تراویح دا سنت تی ثابت هم دی. د هرو 4 رکعاتو وروسته امام یو څه د آرامۍ ناسته کوي. ترویحه یا تراویح هم په دې ورته ویل کېږي چې یو څه د 4 رکعاتو وروسته یو څه آرام وسي، امام وکښیني مقتدیانو. په دې کې زموږ د حنفي مذهب مشهور کتابونه چې په هغو کې یو رد المحتار دی، مراقي الفلاح ده او حاشیه د تحتاوی ده او د سنور کتابونه دي. زموږ د مذهب مشهور کتابونه دا فرمایي چې د 4 رکعاتو وروسته مقتدی او امام ته اختیار دی، کدی ذکر کوي وک، کدی تسبیح ویل تسبیح وک، کدی لمنځ کوي وک، کدی قرات وی سا اختیار تا ته چی شي آسان. تسبیح وای د ځان سره وی تسبیح وای لږ په زور وی تسبیح درته اجازه ده، لمنځ کې لمنځ درته اجازه ده، د قران کریم تلاوت کې درته اجازه ده. د دیوبند په علماء کرامو کې حضرت مولانا اشرف علي تهانوي رحمه الله تعالی چې علماء یا جهان د حکیم الامت لقب ورکړي دي، په خپل دغه لاس باندې او د مشوانی پرنګ باندې پنای باندې په دابل کلمه باندې هم خودکار باندې نه پنای او د مشوانی پرنګ باندې 1300 کتاب لیکلي دي تر زور بلاغت. هغه به د هر 4 رکعاتو وروسته دومره اندازه کښینستی لکه په څومره وخت او دقیقو کې چې 4 رکعات یو سړی لمونځ کوي، دومره قدر کښینستی. دا هم درته اجازه ده. په کتاب الصوم باب صلاة التراویح کې علامه شامی رحم الله تعالی فرمایي د دغه مسائلو په امتداد یا په بحث کې داسې فرمایي د 4 رکعاتو وروسته تاته اجازه ده چې اذکار ووایې. په هغه اذکارو کې دا سته سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزة والجبروت، سبحان ذی الملک والملکوت، داسې الفاظ راځي. وروسته راځي سبوح قدوس رب الملائکة والروح. ویلی سي چې زما خدای هغه ذات دی چې واقعا د دې وړ دی، د دې لایق دی، د دې څښتن دی، د دې خاوند دی چې زه دغه ذات تسبیح بیان کوم. سبوح د دې وړ او لایق ذات دی، قدوس چې دغه ذات اقرار وکم د دغه ذات مبارک چې د هر رقم عیب څخه پاک دی، قدوس جل جلاله. د نحوی او د صرف علماء کرام فرمایي چې قدوس د مبالغه صيغه ده، سبوح د مبالغه صيغه ده. الله رب العزت ډیر زیات
ډیر زیات د دې وړ او لایق ذات دی چې باید مخلوقات دغه ذات تسبیح بیان کړي او دغه ذات داسې اقرار وکړي دغه ذات مبارکي چې د هر کم عیب او نقص څخه پاک دی. سبوح قدوس رب الملائکه والروح، دا هغه ذات دی چې د ملائکه رب دی او د جبرئیل علیه السلام رب دی. غالبا په یو بل حدیث شریف کې مرাজি سبوح قدوس رب الملائکه والروح. علامه شامی رحم الله تعالی هم د حدیث څخه دا جمله راخسته ده او د ابو داود شریف حدیث دی. بیان خلاصه کوم چې ستړي نسی، همیشه از ما قصد تاوي چې بیان ډیر اوږد نکم چې تاسو دومره قدر خبر د سره واخی چې تاسو په ذهن کې پاتې شي. امام ابو داود رحمه الله تعالی ډیر مبارک سړی تیر شوی دی، سجستانی رحم الله تعالی. سجستانی او علاقه ده زموږ خو الله رب العزت ژوند راکې چې یو سلسله زما دا اراده ده چې د خپل افغانستان او یا د افغانستان شاوخوا اطراف شمال جنوب غرب و شرق دلته چې زموږ مربوطه څه علما او مشایخ تیر شوي دي هغه زه ور وپېژنم خلکو ته دا څوک تیر شوي دي، څنګه علما تیر شول. امام ابو داود سجستانی رحمه الله تعالی چې کله سړی ژوند مطالعه کوي نو بیا به انسان حیران شي. امام ترمذی رحمه الله تعالی چې کله انسان ژوند مطالعه کوي د حدیث امام دی، امام المحدثین دی، انسان به حیران شي. او د ترمذی شریف برکت دا دی چې څوک په کور کې کښیږي ګواکې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کور کې موجود دی. داسې لوړ مشایخ او علما محدثین تیر شوي دي. او چې کله واقعا سړی کتاب را واخی او مطالعه کوي په کومو هڅو او په کومو کوششونو چې دغه علماء کرام محدثینو احادیث راجمه کړل او واقعا په ځل کې رقت او نرمي هم وي نو د هرې سترګې څخه به څاڅکه اوښکاره تویږي او د کتاب هر صفحه به د زړه په نرمۍ سره د مبارک او یا دغه سړی د سترګو په اوښکو باندې لنده کیږي. داسې مبارک علما تیر شوي دي. دغه علما او محدثینو ته همیشه دعا کوي رحمهم الله تعالی، الله دې د دوی قبرونه د نور څخه ورډک کړي، الله دې د دوی څخه راضي شي. موږ ته چې اوس خلک یو مثال وایم، خلک د مولوی صاحب نوم راکوي، ملا صاحب، مولوی صاحب، دا د امام ترمذی رحمه الله تعالی برکت دی، دا د امام ابو داود رحمه الله تعالی برکت دی، دا د امام بخاری، امام مسلم، امام نسائی، امام ابن ماجه رحمهم الله تعالی برکت دی، دا د امام ابن حبان رحمه الله تعالی برکت دی چې ستا د افغانستان د هلمند په ولایت د لشکرګاه ته څیرمه د بست قلعه بست په علاقه کې تیر شوی محدث دی، کتاب الثقات لري او نور کتابونه لري، صحیح د ابن حبان دی، د حدیث نور کتابونه دي. متاسفانه چې افغانان د خپل محدثینو څخه داسې په غفلت کې شپې او ورځې تیرېږي، داسې په غفلت کې. تر اوسه مو په نیټ کې دا ونه لیدله چې یو افغانی کندهاری دی د یو محدث په باره کې معلومات ورکړي، دا زموږ د علاقې محدث تیر شوی. انظور ښه ورکولی شي. دا د خپلو یارانو سره په داله کې یو خپل عکس، دا څه بلا عکس دی چې په داله کې عکس نه خلاصېږي. ستا سره په میله کې عکس نسو خلاص، دا ستا د انډیوال عکسونه نسو خلاص، دا د منظرې عکس نسو خلاص، د واورې سره تا عکس واخ دا نسو خلاص، باران در باندې کېږي دا عکس نسو خلاص، او ځان دې پیچل دی په صندلۍ کې ناست دا عکس نسو خلاص، د یارانو سره یخته ولاړې دا عکس نسو خلاص، هېڅ عکس یې نه خلاصېږي. خو ستا محترم څخه مې یوه ورځ ځانه ولیدله چې زموږ د افغانستان د محدثینو، مفسرینو، فقهاو، اولیاو، علماو، غزاتو، مجاهدینو، نامتو او مشهورو انسانانو د ژوند مختصره پیژندنه مو ستا څخه نه ولیده. مختصره پیژندنه د نورې نړۍ کمال دا دی، د نورو مملکتو کمال دا دی. زه مجبور یم چې دا خبره وکم، کنی د افغانستان کمزوري می په هیڅ صورت کې نه برداشتېږي، په هیڅ صورت کې. د خپل ملک سره مې داسې محبت دی، د خپل علاقې سره مې داسې مینه ده، خو مجبور یم چې دا خبره وکم. د نورو هیوادو مملکتو وطنو کمال دا دی چې خپل خلک خپل راپورته کوي، خپل خلک خپل
خپل علما را پورته کوي، خپل صوفیان را پورته کوي، خپل اولیاء په خلکو پیژني، خپل ښه خلک په خلکو پیژني. زما او ستا کمزوري دا ده چې نورې پرېږده، ښه دی چې ختم وي. د بل په بېعزتۍ کې که زما عزت و د هغه بېعزتي برداشتوم، که څه هم ناحقه وي. د بل په ذلت کې، د بل په رسوایي کې که زما کامیابي وه زه یې برداشتوم، که څه هم ناحقه وي، که څه هم زه پر ناحقه یم. دا ضعف موږ لرې کړو. ستاسو د راغلو کسانو څخه مې دا جدا په هر صورت کې دا خواهش دی، امر دی چې خپل علما په خلکو وپېژنئ. موږ په خپل ښار کې کم علما درلودل، څه اولیاء تېر شو، کم اخونزاده چې یو اصطلاح و اخونزاده صاحب، اخونزاده صاحب عالم به و، مولوي به و، مشهور به و، واقعا ښه مدرس به و. تاسو په ما وپېژنئ. دا که زما څخه مشران خواباده نه کړي انشاءالله نه به دی، هغه دې په ما وپېژني. ما ته دې لنډ د هغو ژوند بیان کړي، ما خو نه دي لیدلي، مشران لیدلي. د ادیبانو څخه دا غوښتنه ده، د قلم د خاوندان څخه غوښتنه ده، د شاعرانو څخه دا غوښتنه ده چې تاسو خو په خپل شعر کې د خپلو علماو صفات راته وکړي. د ګودر او د زلفو صفاتونه خو تاسو ډېر وکړل، د دې په صفاتو په توصیف کې خو تاسو ډېر ستړي سولاست. مشاعرې مو ډېرې وکړلې، ډېر مشاعرې مو وکړلې. یو مشاعره پر دې باندې جوړه کړئ چې د خپل وطن د حدیثو، د امامانو، د مفسرینو، د چې د زموږ د مذهب کم علما تېر سوي دي، د دې خو په لا شعر کې موږ ته توصیف وکړي. یو چاته ما ویل مال د پښتو موږ ډېر خدمت کړی دی ستاسو پر ځای. ول څنګه؟ مال تاسو به فقط د 5 قسمه یاته ګوري چې یا سر پر سر ټکی لري، بل یا به څنګ پر څنګ ټکی ورکه، بل یا ته بلش د اخیری ځای به لږ اوږده د مثال په ډول باندې، یعنی د قلم بلش راکشه. د 5 قسمه یا هګۍ د شیدې دی، هلې ده، څنګه لیکل کیږي؟ اصلا د پښتو خدمت خو موږ هم کوو. څنګه خدمت؟ دا کتابونه چې ژباړو، خلکو ته مسائل په پښتو ورکو، تقریرونه په پښتو کوو، د قران کریم تفسیر په پښتو کوو. پښتو لا څنګه خدمت غواړي؟ خدای خدمت دی، نور څنګه خدمت غواړي؟ ستاسو څخه مو دا ارزو ده چې تاسو د خپل دین ته خدمت وکړئ. تاسو دا کتابتون ولیدئ، لیدلې مو دي؟ څونه کتابونه چې پراته دي، دغه یو کتاب پیژندنه خلکو ته وکړئ. دا کتاب په خلکو وپېژنئ، دا عالم په خلکو وپېژنئ. زموږ په منطقه کې عابدان زاهدان څوک تیر سوي، دا خو چا وپېژنئ. خبره مې څه اوږده کړله، منظور مې زما ورونو دا و چې امام ابو داود رحمه الله تعالی سجستاني رحمه الله تعالی حدیث شریف را نقل کړی دی. وعن ابي بن كعب رضي الله عنه قال، حضرت ابي بن كعب رضي الله عنه وفرمایل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم با اذا سلم چې کله سلام ګرځوي فی الوتر، د وتر ورسته، قال سبحان الملك القدوس. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د وتر ورسته څه ویل؟ سبحان الملك القدوس 3 واره. پاک دی هغه ذات چې هغه ملک ذات دی، د ټولو کارو وخت هغه سره دی. پاک دی هغه ذات چې القدوس ذات دی، هغه ذات دی چې المنزه عن النقائص الموصوف بالکمال، د ټولو عیبو څخه پاک او په هر کمال باندې موصوف ذات دی. القدوس جل جلاله. الله رب العزت دغه نامو په برکت باندې، الله رب العزت د خپل هر نامو په توسط او ذریعہ او په برکت او پروي باندې فرما او تا باندې رحمت وکړي. الله دې موږ اصلاح کړي. که موږ افغانان په خپل تاریخ ویاړو، واقعا ډېر ښه تاریخ، خو که تاریخ را څخه خراب سو او خپل ښه تاریخ را څخه بد سو، بیا به په دغه صدۍ کې، په دغه صدۍ او پیړۍ کې زما او ستا روان قشر او نسل خدای نه کرده فرما او تا به لعنت وایي. خدای نه کرده، خدای نه کرده، الله دې داسې نه کوي. راسي چې په خپل لږ وخت کې داسې یو ښه بنسټ و بنیاد د خپل را روان قشر او نسل لپاره، د خپل را روانو اولادو لپاره، را روانو وختو لپاره داسې یو اساس کښیږدو چې هر زلمی او کشر مو راپورته سو لاس په دعایي. ډېر وار دا خبره ما کړې، ډېر وار لاس په دعایي چې الله دې دغه منطقي ولایت خلکو ته خیر جزای خیر ورکړي. موږ ته خو ښه اساس کړی شوی.
تاسو ته الله خیر درکړي د دې مسجد اساس تاسو کېښوئ ستاسو په تعاون او برکت باندې وسو د دې مدرسې اساس د هر چا په توسط او برکت چې سوی دی لږ یا ډیر دی دا د خیر بنسټ دی بنیاد دی او کیا دا اسی اساس دی هر وخت د شو خبرو د ښه عمل د یو شی عقیده د یو ښه قول د یو ښه فعل د یو ښه کردار د یو ښه گفتار د یو ښه ناستي زما د خپل ټولو حلقه نشینو هم مجلسه او دغه اصلاحي بیان د مشترکو او شریکو کسانو څخه دا ارزو ده چې ستاسو په هر قدم ستاسو په هر خبره باید موږ د باندې هم نازک او افتخار تاسو باید داسې کار وکړئ چې خدای نه کړدا داسې ونه ویل سي چې دا خو هغه څوک دی چې د پلانکی سړي په اصلاحي بیان کې کښینی متاسفانه کاش کې چې نه کښینستلی او بهانه ډیری پیش نکو کېږي هر څه بهانه چې وکړو اخر په الله باندې ملامتیږو الله رب العزت کې په خپل فضل باندې او په خپل کرم باندې زموږ استاد څخه د غلش سایه او استاد څخه د غلش کوشش قبول کړي الله دې اول و ما ته پر دې خبرو د عمل کولو توفیق را په برخه کې ورپسې و تاسو ته واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين